دلویو مهربان اڅکتن ته لا پر سپېشلې نما د افغانان د ملي ټلویزیون قدر منو لیدونکو او د ملي رادیو قدر منو لیدونکو سلام ومونه زه ازغر مومندم تاسو ته ښه خبرونه ویلی د هغه وختونه چې کلا اسلامي امارات په ټول افغانستان باندې حاکمیت پیدا کړی یو شمیر کرونا چې هغه سمو کېوادوال تر رضایت لري او یو شمیر هغه کرونا چې لا تر سوره پوری ندي شوی او د هغه د ټولې څخه د افغانستان کنګل شوی پیسې دي چې نړیواله ټولنه د افغانستان یو شمیر پیسې کنګل کړی دی او بل څو امریکا وایي چې تر هغه پوری د دوی پیسې دوی تا نه آزادو چې تر څو ټول شموله حکومت په افغانستان سان کې کی... جوړنکي د ټولشموله حکومت نه د دو دوی هدف څه شوه؟ د همدغه موضوع د خو زحط لپاره وګختل چې دواقدر منمنه سټډيو ته دعوت کو محترم محمد نعیم نعیمی د ساسي چارو شنونکي او همداسې محترم مفتی صاحب محمد بلال سفیر د اسلامي امارات د فرنګي کمیسون غړي تاسو دواقدر مننه درخره غواړم ډیره زیاته مننه چې زموږ په وړاندې موماله نعیمی صاحب لک وړاندې چې ما په مقدمه کې ویلي د ټولشموله حکومت نه د هدف د امریکې څه شي نحمده ونصلي على رسول الكريم وما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم واعتصم <applause> بحبل الله جميعا ولا تفرقوا نو اول خو دتون مننه کو چې مکتدی وخت ورو بل خپل احترام او تا او د محترم اورودن کوو ورو دې کوو موږ د د ټول شمول حکومت پاک لا باندې دا س موضوع عرض کوم چې اوس په افغانستان کې د طالبان حکومت کی راغلی امورت اسلاميه افغانستان دی او ټول شمول حکومت دی زکه ټول شمول حکومت دی چې په دوکه مختلف قومونه دي مختلف پرګنۍ دي مختلف خلک دي هر ډول خلک دي نو موږ ټول شمول حکومت خو په اصول کې دا غوښته نورلیک چې ورون دی ولر شو په دنیا کې دا نظامونه دي مثلا شاهي نظام ده فدرالي نظام ده جمهورری نظام ده نور همدا څه نور نظامونه هم شته نو زه به ور شو چې دا فدرالي نظام چې مثلا دوی وای دا کې کېدای شي چې مثال ټولشمول حکومت وي ځکه مختلفي پرټی راځي په پرلمان کې بیا دي دي پېډرالیزم د خلکو صلاحيتونه بیا د حکومت جوړي حکومت صدر اعظم ټوکل کیږي نو دلته بدوغه دو ماکتب کې هغه شته بیره هغه شته د ګورشمګل حکومت بل په پا پارلماني نظام کې هم دغه څه هغه شته چې صدر اعظم د پارلمان له خونو ټوکل کیږي پارلمان کې مثلا رائےګيري کې چې یو حزبونه سره یوځای شي حکومت جوړي دا هغه نظامونه دي چې طول نړۍ کې وجود لري او رسميات لري اغلطه د انتخاباتو د لور راغلي دي نو دا د ټول شمول حکومت په دغه ځای کې موجودیت درسته هم موږ لږ د یو دغه سي نظامونه دي لکه مثلا پټه د جمهور شوروي کې یا مثلا په چین کې یا په زنونو ملکو کې چې یو اسبي حکومتونه دي هغه کې هغه ده مغه هیزب چې کوم یوبشي مغه هیزب مشر مغه پولی شي تې نیوي زکا چې د دیار دی د دی پوره د یار مونونو لري د دې مرته د پوره خدمت کوي و اوس بل لوګل موږ اسلامي نظام ده اسلامي نظام کې د چل ده چې ټول شغم چې د قران اجمشان کې وزيدي په قران اجمشان کې مساله یو هغه قانونین چې د بشر د لاس نیوښته ده <تصفح> بورو کې <سؤال> ترماسن دیموکراتي سیسن نظام کې مشکلات او تکلیفونه دي یا مثلا د خلکو خواهشات مګر یو اصل نظام چې هغه اسلامي نظام دی هغه د الله تعالی احکام دي موګه او موګه د برونسان خلک چې مو قرباني ورکړي او میلیونم شهیدان ورکړي دوه دوه میلیونم شهیدان ورکړي او میلیونم اوږدي دغه دین په اړه ما کړی ضعف وګورئ نو درغه د مو حکومت چې د اسلامی امارت افغانستان اسلامي د د ټاليبان حکومت دوی ورته وای د چې د ټولشمول حکومت ځکه په دوک ټول پرګني موجود دي بلدغه د چې دمو قرباني چې ورکړي د شهیدانو وکه دو نظام د پاره مو چې دا نظام وګخو چې په دې مملکت کې شریعت تطبیق شي هېدي د پاره مو کور کړل دا اسلامي امارت افغان اسلامي افغانستان دا د دو ملات یغنه منځر وښوې ده بلدغه چې دمو قرباني ورکهل کول د دو پوره اوس بعد دغه غته وخت ورکه شي چې مثال د دې په مقابل کې مساهمت ونی چې دا, دا نظام د خلکو د پوره خدمت وکړي نودارت ټول شمول حکومت د طالبانو اسلامي امارات چي ټول شمول حکومت دې مده نیمه ستاسو خپل خبرو کې ادونه وکړه چې په افغانستان کې و ستول شموله حکومت شتون لري ټول قومونه پکې وندل لري د اسلامي نظام د ولسم غوښت د اسلامي نظام حکیم دی د نړۍ ستونزې چی شه خو د څه د چي, چي نړی دل د نړی ستونزې دغه چا خپل اهداف لټي وس مثلا د موږ هم سايګون چې دي دروست ده دوی جلسې هر ځو چې مثلا په ان کې جلسه وشو په چاینو کې په وروتن کې جلسه کې مثلا په ایران کې وشو په حقیقت تر کې نو د دوه جلسې چې دي د موږ د دوه جلسو هر کله کوي او بلغه د دوه ټول شمول حکومت چې ده دا دوه به تعریف د اسلام نه ولري د اسلام نه مثلا زموږ دوه خلکو ته وخت ورکه شي د وس مثلا د صلحمی امورات د چې د ميلاد د منځه راپورته شوې ده نو موږ نو په ټول شمول حکومت 200 تا وایي اوس کفرځه کمه څنګه د عمران خان پاکستان کې دین صف عدالت ګوندز کوی د نوو شریف خلک کشته و نشته و جو بایدن د مثلا د دیموکراټون دی په امریکاکي نو دلته د ترامپ خلک پکې شته خو نشته دي اوس په ایران کې د نظام دلته موجود لري ما خلک چې قرباني ورکړي مثلا دوه خلک نه روي اخستی ما خلک موجود دي دی. نو د موږ نه پیو چې د ټول څومره شته تاسو تاس د پاکستان یادونه وکړه غربي مملک چې دی وړاند د اسلام او د غربي ټولنې یادونه کوي غربي ماغه وړاند هر څ کومه تاسو په زړه کوس فرض کړه په رکزیت د جرمنی نه خبر یو اوس په جرمنی کې ټول شمول حکومت په څو خاطر د پدی خاطر د شپږو او ټاپ پورټي دي ا رپورتي انتخابات کړي موجودي نو هغه ته قانون چې لیکل شي په اساس د د خلکو د نظریات لیکل شي اوس موږ عدالت په افغانستان کې اسلامي زمغه خدای اسلامي نظام خداسي نه دي چې مثلا موږ د ځانف کې خبرې وکړو د قرونیزمشان کې دلته ایتون موجودي مو په دې باندې مون راوړی دا موږ دې د پر قرباني ورکړي موږ شریعت غوړو نو شریعت خداسي نه دي چې مثلا یو اپوزيشن ولري یو بل ولري یو بل ولري موږ اپوزيشن ته په شریعت کې بل نظر ګورو نو دا نظام چې راغلي د خلکو دی, خلک دی منظر راغلي او دی الهي احکام دی پیاده کول دي پر راغلي دا اسلامي او مبارک دین دی د بشریات د نجات پر راغلی ده نو موږ د دې حمایت کوو د ټول ملت د حمایت کوي نو ټول شموله خونه پیجې د ټول شموله تښتوي د رمانه نیمه بیا مرګرځوم د تا سفیر صاحب تاسو تر ازو وړاندې امداغه پختنه لګو وړاندې نه نیمه چې نه نیمه سب سره ماتراکه چې د ټول شموله حکومت نه د نړۍ هدف شېده الحمدلله علیه و صلوات علی اهله اما بعد قال الله تعالى في كتابه المقدس اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اطيعوا الله واطيعوا الرسول واولي الامر منكم صدق الله خالق العظيم مشرج جناب نیمی سیفته محمد سیفته افغانستان ملی رادیو تلویزیون ټولو لیدونکو او ریډونکو تاسو السلام عليكم ورحمه الله تعالى عليه وبركاته ګوري دنیا پدی باندې اخته دا او وختنه اعداده چې په افغانستان کې باید اسلامي امارت یو ټول شموله حکومت جوړ کی بله پراخ بنسټه حکومت جوړ کی او د دې خپل تعریفات اغه منګه تواضی کی بله منګه په اول قدم کې دا و یو کله هم چې یو ملک په رسميت پی جندل کیږي کی. یا نوې وجود تر ازي افغانستان خو لله الحمد دا یو په خوانه ملک ده او کله چې د دویم نړیوال جګړې جنگ، جګړې نه روستدل تا تاغه نړیواله ټولنه په 1950 کې جوړه شوه وشواله شپږسلوي ختم کال کې افغانان تل تخپل او زیات واغې واستوغي وقته 1959 بیا ورپسې د هیوادونه زیات شوอัลته دایمي او زیات زمنګشتد انقلابونه کې بیا وخت نا وخت د یو سم متضررره شوله لکه نو خبردار ده چې وس دغه حالات سره یا د سپین انقلاب یا سپین کوډ تا سره چلیل الله الحمداری او شه خپل زی باندي ده, ده. نظام په خپل زبان دی ادارات په خپل زبان دی وزارتونه په خپل زبان دی مکاتب او د معرفت برخې د صحت برخې نور هغه کمچ اړین او مهم دی هغه په خپل زبان دی سر شخص بدل شو اشخاص بدل شو د دې د پاره چې دنیا حکومت پلمکې جناب مومند سیب یو بهانه چي لټي لکه څنګه چې جناب نیمي سه مخکي ویل د خپل او اهداف او د خپل او هغه د ملکی او د خپل نظامي لاست را وڑنوده پارا دی چې پکڅه باندې اخته دي چې افغانان حکومت یا د طالبان اسلامي امارت د مونږ د په رسمي باندې پیژني د دې د پارا چیرې دی هم شمول حکومت نه جو دی جوړه مونږ او تاسې کغه موجوده سرپرستی کابینه چې دا به لاغه تخلي کېږي لاو پیوړې کېږي فدې کې به نور تبدیلیان راځي دی کې ومشران لګیا دی په دې باندې فکر کوي چې سو کې سو نكي نور دوستان شته دي نو تر اوسه پورې چې دغه موجوده کمه سرپرست اداره او ਸਰپرست حکومت مونږ جوړ کړی دی دغه وزراء پدې کې ازبک شته پدې کې تركمن شته پدې کې پښی شته دی پدې کې پښتون شته پدې کې تاجک شته دی د افغانان د ټولو اقوام او اخشار نشته دی پاتې شو د رسمي پیژندلو چې تاسو مونږ ته تا دا شرط وړاندې کوئ چې پیسې مونږ کنګل کړي د د ملت پیسې دغه حکومت او د یو شخص او یو فرد پورې تړلې پیسې نه د د ملت پیسې د د صحت پیسې د د معرفت پیسې بله د بیا جوړاوني پیسې دینو چیرته تا تاسو دغه پیسې کنګل کړي د پرسمیت مونږ پیژنئ اغه چې جناب ومن سه په نو له سوا او نه هیر شم کال کې کم کنوینسنونه جوړ شویو داغه کنوینسنونو د شرایطو پرانا کې چې بشپړ حاکمیت د فزم کباندی اسلامي امارات لري تامین د امانیت د خلکو د اسلامي امارات لري اطمینان او دنیا ته د اغه اسلامي امارات ورکړې ده او ورکی نو پاتې شو دغه کم شرایط چنن دي اعلانوي او دي وی چرچ همشموله حکومت جوړګی همشموله حکومت جوړ کي بیا په رسميت پیژنو بیا اساسه پیسې را آزادو نو خامل شموله حکومت خو جوړ ده نو موجود ده دی لله الح او من نیمسه وراده تاسو یو ډېر خې نو د دې اشاره وکړه چې د نړۍ هیوادونه خپل هدف لري د خپلو هدفو لپاره د یو بهانه لټیدل دوه هدف شه دي په افغانستان کې مختلف اهداف یو خو ک ساده وي دي ډر په پرباندې پټي دلتا امریکا یو فاحش شکست خوړلې ده کډای منی کنی منی ک دنیا یو منی کنه د متحده یو فاحش شکست خوړلې ده سرد ټول امکانات سرد او سردد ټول تجهیزات او دیدل تماټي او خړل د اغه ماتي د پټولو د پاره او د دې د پاره چې دنیا ته اسلامي امارت بدنامه معرفي کی دنیا ته دا معرفي کی چې دغه خلک په حکومتداري نه پويګي دي په نظام نه پويګي دي په سیستم نه پويګي دي په منیجمنت او په اداره باندې نه پويګي او دغه شیکولې چې حکومت اداره کی چې بوډان دي هم سلګون کلون نه په دې ملک باندې علماء او حکومت کړه دغه حکومتونه خو حکومتونه کړي تر اوسه پورې لاس تر اودني لري وس امارت اسلامي ته چې دا په کم حالت کې د حکومت ور کړل شي او جناب مومن صاحب زته استیو مد حکومت چې څنګه د باندینه قاتل کېدل د وزارتونو نمونه او کشف شو او د پیسې باندې دله د دننه بیا د سينو تاس چې کله ادارات تلاټ شي حالت وګوري ډیره یو معمولی قضیا په دغدری قواوی چې دی یا دولې کاغه قزایو که اجراي وک قانون کو په دې دری واړو کې دومره زوف موجود دومره کمزورتیا موجود چې د یو سړي په یو قلم باندې کداوه دا قلم داوي کلون کلون تر رسیدل د باندینه چې څنګه ښکارېدل ظاهري صورت او جوڅه چې څنګه داخله غسینو نومنګ ډیره یو د له حکومت ډیر یو بیکار حکومت ډیر یو مفصده حکومت او, او دا سي حکومت چې البته فقط پیسې راتلی او د څو مشخصو اشخاصو د غي اкаўټونو تتل د غي جیبونو تتل د غي کورنیو تتل د غي اغه تجارتونه چې په خارج کې شروع کړی متاسفانه چې په هیواد کې مړ کول غي تتل نو پاتش ول همو شمول حکومت چې موږ نغواړي او بهاني پهلمه ورتلټي ک دې په دې تمه باندې وی چې په اسلامي امارت به فشار راوړي بیا به اسلامي امارت دل تخلو ته ځای ور کی قاتلان او ځای ور کی غاصبین او تب ځای ور کی وحشیان او تب ځای ور کی د ملت خنخوارو ته به زیور کی مومن سه محترم دسیو هواډ مونږه شاته پریخه ده چې پاغي هواډ کې خپلو دولګین اد بیچاره غین د اقتصادي زوف نه خپل ګوردی خرڅولی حتی خپل ځان ته اماده چې ځان خرڅ کې خپل بچیته یو ورډي ډوډي پیدا کی داغه مخری او دا دغه سیمه ملک چې هغه په دسیو حالت کې ده ملتې او دا غرید دا زمامدارانو د دا کورون د دا ډالریو زی په لکونو باندې په ملیونونو باندې د خپل نو پات شوال دلته هم شمول حکومت شته دی په کابینه کې لله الحمد په سرپرسته کابینه کې تر اوسه پورې ټول اقوام شته دي بیا هم هغه چاته مونږ او تاسو کې د غمارنیو ګروپ تیر وختونو کې چې کومي غمارنی شوي د اسلامي امارت د طرف ناراضي چې په دې باندې یو نظر واچو چې هغه خلک چې راغلي د زمنګ سره دلته کابل تر راغلي د نظام تر راغلي دي ډیر خلک هغه غمارل شي تر اوسه پورې هغه ټولغه مکمله خلک موجود دي او وړاندې نه نسابو <میسیم> مرته اشاره وکړه مفتی صاحب تاسو په خبره باندې نړیوال زيني هغه کډی غواړي چې په تیر نظام کې وغه بیا په د نظام کې راولیو په شمول کې نو د دې کې خوشک نشته ده ځکه چې امریکا او جمع متحدین دي ټوله غختل د امریکا خپل جاسوسانو د نور اتحاديون نمونه بناخلودار چې خپل خپل جاسوسانو د دی خپلې منځمه کړي وي د دې استخباراتي کړي وي د لټکار کول او د دې د پاره لګیاو لابي کول د دې د پاره مستقیم کار کول او د دې د اهداف او د پاره د دې د غټو د پاره لګیاو د دې چې بسټن جوړې د لغستونځي حلولې نو دلته د مشخص کسان لرل چې دا کارونه کوي بل اخر کله چې د اسلامي امارت حکومت راغی اسلامي امارت حکومت په دې باندې جمعندې د دې متحد دي چې مونږه د الله په ځمکه باندې د الله د مخلوق د پاره د الله قانون غاړو یو دویمدا د ټولو امکاناتو د ټولو تجهیزاتو او د سره د هر سبه مونږه ملت ته خدمت کوو دا ملت چې سلويخ کال په بل روایت په اویا کال د亚太رو کې ساتل شوی بیچاره ساتل شوی خوړ ساتل شوی دي ته بلګایي خدمت وکاو کله چې د ملت د خدمت هود چا او کړلو او هر هغه حکومت هر هغه نظام چې په افغانستان کې په خوا هم غوښتي چې ملت ته خدمت وکړي اږي دستون زو مشکلات سره مخ شي او کووسې هم غواړي چې ملت ته خدمت وکړي لکه د اسلامي امارت حکومت وس هم دستون زو سره مخ کیږي د دې جاسوسانو ته زینشته دي د دې هغه چاپلوسانو ته زینشته هغه اشخاص ته زینشته اږي لاړل په تور او تیارو کې د تور او بېكونو سره لارل <سؤال> وته خطې دل تور ملکونته فاتش ولته ملت وس فاتيده دلته اغه خلک فات دي چې یقینا افغانان دی یقینا دغه ملت دی نو د ملت اغه کم خدمت چې دغه په امارت باندې لازم دی او ضروری دی او فاتش ولا اغه ملکونه خپل اهداف لري اقتصادي اهداف دي निजामي اهداف دي د خپل د سیف او د تنظيمه ولو او د خپل حفاظت اطمینان دي د ټولو د پاره لګیا دي او بیا به دي وړي چې اغه غلرا و لي غاسيبين راولي کلا و هاش په هي صورت باندې د افغانستان ټولو کدرونه په احترام د افغانستان ټولو مشرانو ته په احترام د افغانستان ټولو سپینګیرو ته جهادي اشخاص او ته د افغانستان هغه ټولو خلکو ته چې اږي دلته خدمت کړي دي اږي ته په پو پوره احترام باندې اسلامي امارت خپل هغه خلاصہ کړي دا راتلی شي دلته اوسېدل شي دلته ځوان کول شي دلته د اږي مشورونو د نیکو نظریاتو استفاده کړي شي لیکن غلو تو قاتلین او تو غاصبین او تو جاسوسان او ته او د دې ملت قاتلین او ته بیانور په دې نظام کې ځای نشته مننه مو فتیص به ترګوز نه یې سم تاسو وړان دي اډوونه وکړي افغانستان کډې ور ټول شموله حکومت لري په افغانستان کې ټول شموله حکومت حکومت دی اوس د اسلامي امارت مسولینو ته څه په کار دی چې د نړی سره موږي او خروابات له رو د ډیپلوماټیکو اصولو په بنا کې هغه کوملارده مخکمو د موضوع تاسو سارکسو د تشکیکم ده حکم بیانونو چې د اسلامي امر د مسولینو ورونډکی ډېر قابلیت دري کومره غونډه چې حالت <سؤال> ما څنګه په مملکت کې په هندستان کې غونډه وشوله اسلامي امارات دیغه کله وکړه موږ د اسلامي امارات مشهنده مسولیت لري چې د خپلو ملک دی د مخاوره د پټوله جغرافیه باندې تسلط لري نو دوی ته د پکور د چې د اسلامي اماراتو تسلیم کی او پر رسميته ونه او پیژني بیا چې دوی بوني لټوي یو دوه مشکلات لري یو مثلا خپل نمائندگان یو جوسون د تبیر ته ورته افغانستان ته راو لږه دوی کوي خو موږ افغانان او اسلامي امر چې موږ مشورون دیده مسؤلیت لري چې له دنیا ته و چې موږ د توسه ورنوی موږ د توسه هیڅ تخمنینه لروم مګر دا د موږ حق دی چې موږ خپل دین دی پوره کوو کو دا دموګه دی دین دا د الله تعالی احکام دي دا د الله تعالی په احکامو کې په دین کې دا هیڅ وخت په ټول تاریخ بشريت کې سړی وګوري نه مسلمانانو ظلم کړي همشي د عدالت نه کار واخسته همشي د ترحم نه کار واخسته د دنیا خلک دموګه ورونه د غیبنی ادم ازای یو دګرن کې در افرنيز یو جوهرن چې اوس په درد دا, دا ور دوزګر ديګر او زهوهر نه مونند قرار موګه د ادم د هوا او اولاد یو موږ د نړی تر پدربناستګي غورو دلته کوم لږه کیپ د مو خپل ملک شته دي مو د پدربناستګي غورو موګ مشکل نه لرو د دنیا سره موختانه او تانه د مو مسولیت دغه چې مو, مو خپل خواو آزاد نه افغانستان د اشغال نه خلاصتي دغه لوی افتخارات د موختانه موګ بعد د افغان د افغان ميلاد د ولست موګ ټول باید خوشاله وي او کوځکه چې دا مملکت آزاد شو په نو نسو نو نس کې د مونږ خان وخت کې د مملکت یو آزاد شوې ده د دوانو د امارات اسلاميه افغان څنګه موجیدین چې د ترور د مملکتو ازاد شو نو افغورځ خبرې کوم تا وخت میوینه ون. نو په دې څو موږ هیڅ څو سره مشکل نه ده, ده دیمو جغرافیه د دلت تاسو د مشکل خبره مې نه سم د 2000 تکرار کړ چې افغانستان کو ګورو په ټول د تاریخ کې موږ نلۍ ته مشکل نه جوړ کړی نلۍ موږ ته مشکل جوړ کړی دی اوس د دوی تاسو چې ده چې موږ خپل دین ته مسولیت لرو دیمو دین د حکومت کې چې د هر څو سره بهت خرو به تلریم ولاو که یوسرایت اوسرپ مخالفت کیږي دا غات کوشش وکړي او دوی لاسبیل ربک بالحکمه والموعزه الحسنه وجادله بالتی احسن مونګه مثلا دغه سه مشکل دنیا ته نه پیخه وڅوس مثلا په د خپل جغرافیه کې د مو حق دی مو د خپل دین ته تبلیغ کوي موګه مثلا نغه وړو چې چاته مزایمت وکاو یا مثلا کوم یو مشکل په دنیا ته پیدا او د نړۍ هوا دونه او د دنیاوال چې د دینه داډم لري یعنی د دوه د تړون یو ماده دا ساده چې د افغانستان خاور نه به هیڅ هوا ته zarar نه رسي چې د اطمینانم ورته حاصل شوه د ابو لخوس د امریکایي د متحده ایالاتو سره د اسلامي امارات د مسولین خو چې کوم تړون شوی په دوه کې د دې تړون یو ماده دا چې افغانستان خاور به د کم هوا په ځد باندې نه کاریږي وز د دوی ویره شوه د دوي مشکلات خو ما مخ کې تاسو ارجو کو چې دوی خپل اهداف دغه دي چې خپل خلک دلتراولي خپل جنټون دلتراولي اوس د مثال په ډول د خلک چې بیرون ته یو تختدي لیوت لیلي دمو په درنا سره وټګور مشران تیر شي وې د جهاد کرا مګر دوی ولې تللی دي زوینه څه مشکل درلو ته دا دمو ګورونه دي د اسلامی امارات مشران دمو ګورونه دي ولې تلل مشکل درلو تکلیف و زه وی وخبر و تو ته وکوم چې په کول کې په دیم مملکت کې څلور میلیار د ډالر شوات خورل کېدو یو د ونیزم ایسسلونو او لو ولدی نشغل و دغه د نور خلکو د لو صلو د مملکت تبایسره مخاوته ست بهتره معلومات چې د څول و د خلکو چې دلته دا غلو ورکشول مثلا رشوت خور ورکشول نور په ملک امن را خوشحالی راغلی ټوله مهمه مخ په لزو دی وخت څا ته د خپل لزو مخ نه شو کول چې مثلا د پینزور په یو د pore د کوم اكو د pore چاغه شغل ډیر منه د خبرونه وخت کم د بیرتاسره ګرځو بوفتي سه د نړیبی سپوسینه نقطو ته اشاره وکړه اوس په هند کې په مسکو کې په چین کې په پاکستان کې د افغانستان په اړه باندې څنګه جوړشوي په راتلونکي کې په بیجینګ کې یو وناست د افغانستان پر تړه باندې جوړیږي چې 13 ورځ شه محمود قریشی ویلي چې د افغانستان د اسلامی امارات مسولین باندې کې ګډونه کې دی ګوند ته څومره خوشبينه سي د دې کې خوشک نشته د جناب مومن صاحب چې کل هم د یو هیوات په تړه باندې مثبت خبري کیږي پхар ملکي چوي داغي مونږ هر, دا هر کله کو او خوشبينه یاست ورته له یو خبر, خبر دا چې څومره غونډیم شوې دی پاږې کې اسلامي امارت حضور نه درلودلو نو بهتره خبر خدادا چې د اسلامي امارت یو حیات التبایت موجود و سی که تاسو یاد شئ د نن 2000 شته وراندې په نړیواله ټولنه کې د خپل غمیاشتنې کلنې جلسې وکنه او هلته بیا پرې نه خوسته چې سویل شاهین سیب خبري وکي بله اغه زمونګ یو ډیپلوماټه ویل <سؤال> تل خبرې کړي د افغانستان د بهراني چار وزیر امیر خان متقیس یو خپل شامل ته خبري کړي په لنخو سره خبري وتی نو بهتره خدا وا چې د ټوله دنیا استاذي د ټوله دنیا نمائندگان د لګکی نمائندگان د هغه احزاب نمائندگان الته په سازمان د ملل کې انړیواله ټوله نه کې موجود او اغه داس یو سټیج د غیزه نه کوم خبرو شي کوم تعهد شي اټوله دنیا اوري نو وس چې دغه درې ملکونو راسره یو ځای کیږي و یو ځای کیږي او لس یو ځای کیږي اغه غونډه جوړه او بلخیره اغه خپل اطمینان د اسلامي امارت نه اخلي او د دې مینان ورکه چې مونږ هم تاسو سره یو دغه ملکونو تمونګه وایو چې تاسو به ترسو پورې دغه سي د مشرانو نه د هغه ملکونو نه چې هغه په نړیواله ټولنه کې د وېټو حق لري لکه وروس شو انگلستان د فرانسې دا, دا ورسره امریکا دا دغه ملکونه دي نو ترسو پورې به تاسو د چین په شمول د دې سترګو ته غوړې دي ته وګورې چې د موږ ته اجازه راکې ایران کتنن راضي زمو سره خبرې کوي د دې دلته د استاد سره لېګي حيات دی را لېګي ته مې ربانيو کاولم په رسميته پیژنه ته سمو مشکل لرم هغه څه چې زمو د اهداف دي زمو اغراض دي بل ته ایران مفتی شپته چې د ایران یته ونه کړم ما مخ کې د نایمې سره د پښتنه مطرح کړل چې ک د کفر ممالک موږ سره مشکل لري خو د اسلام او د کفر ترمنځ ځینې نقطې چې هغه پټه کړې دي هغه دوی چې غاړي چې په افغانستان کې هغه بری د اسلامي امارات مسولینو ته قابل دا قبول نه دي نه مني اسلامي وادون سر همون ګډ مشترکات لري د 200 سمون سر چيدا امدا غي ترازم امدا مېل دایو ګیلکوم مسیب چې ولی ایران ته چې دغه تماس را گاوند کی پروت او مو تا سره ډیر زیات مشترکات لري حق دربانې خاص لره د انسانيت د اسلاميت او دا چې گاونډې مې او بل خصوص خطر هي واده چې موږ سره ډیر خې اړيکې لري اسلام د ور سره پاکستان د پاکستان ته خو زمږه غونډې الته در میلیونونه مهاجر زموږ پراته دي نو ته ولې سم مشکل لري چې تر سو پورې مان پیجنې دغه سي قطر ته وایو سعودي ته وایو اسلامي ملکونو ته وایو هغه د اسلامي ملکونو سازمان باندې هغه کو چې تر سو پورې تاسو د نور او سترګو ته ګوري نور ته ګوري یو څوک د هغه دښمن دی خاره دښمن دی هغه موږ ته وطن ګټلې دی هغه په تور مخ د دې ځینوتې د نمونکه هغه به تو تو جنگ بیللې ده څوړ جنگ شروع کړه ده د څوړ جنگ او د یخ جنگ په دې اغاز کې هغه اول پیسې څنګه کرل کړې بیا وروسته دا خبر دغه سره شاربي نو دنیا وهل چې کله هم موږ د دی خپلوا گاونډیانونه د دنیا په ساته ملکونونه اغینه د غاړو چې تاس اسلامي امارات په رسمیت باندې و پیژنې پیش قدمي وکي د غلطه زکه زمونږ حق دا جوړيږي هغه څه کچیرته دغه کم بهاني او پلمي چې نن د امريکاي متحدايالات دي کم بهاني او پلمي مخې تکړي دي دای ولي سعودي ته نه کولې دای ولي ايران ته نه کولې دای ولي نور ملکونه سعودي په پرونه پوری سعودي کې خزې د فوتبال میدان ته نشوتهل پرونه پوری الته موټر نشو چلولې افغانستان کې خدل ته زميني ډېرې آزادۍ راغلي وو نو تر اوسه پوری آزادۍ شته د دادې مونږ تاسو ګورو لارې کوسی ګورو وطن ګورو هواډ ګورو متصدد پرونه وخت کم ده غوړم پروسی کې یو پښتنه چې تاسو وځي کوي د نړی جنې هوادونه همیش ته پرواوي چې موږ د بشر حقوق وغوړو د بشر حقوق اوس کوم غوته چې وګور افغانستان کې بشر چې دی او د افغانستان ټولنه د غړبت سره لاس او غریوانده اقتصادي برخه کې موږ مشکلات لرو دوی ور په دې برخه کې چپاتي دي امریکای نه ويرل لري یا بل څه ستونزه ده یو او اول خبر خداده چې امریکا د اغه پنځو ملکونو نه چې د ویټو حق لري او بیا د سازمان د ملل نړیواله ټولنې اغه ټولې بودیجې هم اغه اکثره حسه امریکا ور کوي نو الته یو د غنور ملکونو ورته اړتیا لري بل ویریګی ته نه هم څو مشکلات هم ورته پیښول شي د دغه وجنه بل دغه ملکونه چې تزما په حق غونډي جوړه ته ماته وی چې مشموله حکومت جوړ کما نه دغه وړه داسما داخلي مساله د دا. زو پښتون وزبک سره جوړې کوم ځای او په شیې ما زه پښتون سره مشکل نه لرم تاجک د وزبک سره نه لري دا ټول اقوام د افغانستان د داخلي مساله د دې سره جوړ شي ماته نیک نظریا نیک مشوره په پا پا پاکټ کې را لې ګرا سره کاوه لیکن فاتشو فرمایش بمونکه مداخله بمونکه یو دویم کتاب ما باندې زړس وځي افغانستان کې خلک د فقر سره مخ دلته د صحی مشکلات سره مختی د معرفت د مشکلات سره مختی حتی په خارونو کې مونږه د سکلو پاکي وبني لرو ډوډۍ نه لرو جمع را روان دي د څون تو کې هغه قیمت ادي نشته نو ولې تاسو دغه د پاره او دغه نه جوړي غونډې نه جوړوي چې د ملکونه د دنیا د راټول شي د افغانانو سره دي د صحت په بد ملت سره دي او کې اسلامي امارت سره نه کېږي خير به سمغ شرط او حقوق په بولاد باندې کې حکومت یو طرفه شی ټول نه بل طرف شی ټول نه سره د خدماتو کې حکومت څه نه کوي ټول شي اول په گاونډي ملکونه اسلامي ملکونه بیا ورپسې دا کوم د سازمان چې د مسلمانانو د دی بیا د ټوله دنیا نه دا خواش کوچتا چې راشي د افغانانو د ډوډۍ غمی وخوري د سړو غمی وخوري د مشکلاتو غمی وخوري د صحت غمی وخوري نو دا به تر د تاسو د حقوقو او بشر د غي داوی دارانی استي راشي دلته به شمعونه تاسو په عمل کړی د دابته یادته پیغام مې هم د چبل اخره افغانانو تزغم غواړم صبر ورته غواړم حوصله ورته غواړم او بیا دنیاوالو باندې مدا غږ دې چې د افغانستان په حق کې کچیرته دی ورستوالیکي او پیشقدمینیکي او د افغانستان اسلامي امارت دی په رسمیت باندېونه پیژنې سومره چې د ملت تاوان کې دوچند او درې چنده ونور دنیا او گاونډی تاوان کوي نویي صاحب د خبرونې وخت پای تر رسیدلې په خیره کیسه پیغام اورو زمو پیغام د افغانستان د خلکو پیغام د ټول نړی ته د دې چې د اسلامي امارت به په رسمیت او پیژنې بلدار و چې دا روزي چې د خدای لوس کړه موږ خدای پیدا کړی خدای بون پناکه موږ ته روزي مګر دا, دا بخیلي به دنیا ونه کید کومکونه دا شی کې پات چې دوی تصیب کړي د بازار څخه د افغانستان خلکو ته ورسې او موږ ته کومکونه چې مثلا 2 يورو هغه کړی تصیب شي وې دي ډیر زیات پیسې به پ په از... بزه... بزه... زه په نشدی وخت کې بعد افغانستان ته ځکه چې خلک د فقرو بېچارهګۍ سره مخامخ دي او موږ جنگ پر جنگ سر پر سر جنگونه دي دي جنگو سره م... بو... مخامخ مو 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 یو موږ تر اوسه پورې موږ ته موقینه درا کړې وی چې مثلا په اقتصادي مسایلو په نورو اداري مسایلو باندې هغه وو موږ دا غوښته دنیاوال نه ده غته چې موږ په شي څنګه حل شي دا باید ازاد شي بشري کومه کو نظر درته راشي موږ په دې دنیا د خلکو نه یو بشري ټولنه ده یو د شي جونو ټولنه ده موږ افغانانو یو هیڅوبوند ته ته په باداسرګه ټولټی تروم درو ټولې غونډې چارزو کې یار کله کوي مګر دیموګن ممندا بعد من هیڅ یو مملکت من هیڅ حکومت باید دلته موجود ډیره سيادة مننه د سياسي چارو شانون کې محمد نعیم نایمی او همدارزه محترم مفتی صاحب محمد بلال سفیر د افغانستان د اسلامي فرهنګي کمیسون غړي لته سید ور ډیره مننه چې زموږ بلنه مو راکلي د افغانستان د ملي ټلویزیون قدرمنیدل کو لته سید هم ډیره مننه او د ملي رادیو قدرمنو او ریډن کو لته سید ډیره مننه چې تر دې د عمل مو سره وي بیا پدې راتلونکي په کې زیږو په پاکه سپېڅلي رمش په رو پاکاله مومال